ژوند او زده کړه. دا بادی غږ. درنو اوریدونکو سلامونه او نیکی هیله می ومنئ. هغه کورنۍ چې ل خپل نګاین دو سره تاوتریخوالی کوي خپل دوی او نګاین دی ل کوم ستونزو سره مخامخ کیدای شي. د ما نوبت پر رسیدو خسر به ما باندې یو کال کاو. ولی شمیر کورنۍ ل خپل نګاین دو سره تاوتریخوالی کوي. خواند او د کورنۍ نور غړي څنګه کولای شي چې دغه تاوتریخوالی مخه ونیسي او د اسلام مبارک دین په دې اړه څه حکم لري؟ د آبادی غږ د نن ورځې په خپرونه کې همدا پوښتنې ځوابیږي. د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی کورنۍ او ټولنیزه ستونزه ده. تاوتریخوالی یا په عامه اصطلاح ناسم چلند کیدای شي هر څوک ترسره کړي. د یو شمېر کسانو په وینا ځینې نجونې د خپل پلار په کور کې نه آرامه وي او ځینې نورې هم په خپله خسرګنۍ کې له تاوتریخوالي سره مخ وي، چې یو له هغوی د نوې ناوې یانګور سره د خسرخېلو لخوا تاوتریخوالی دی. خو هغه کورنۍ چې له خپلو نګایندو سره تاوتریخوالی کوي خپله دوی او نګایندې له کومو ستونزو سره مخامخ کیږي. په همدې اړه به د څو کسانو خبرو ته غوږ شو. د ما په خور باندې ډېر زیات ظلمونه دي په کورنۍ کې. د دې په کورنۍ مشترکه ژوند کې د خسره ډېره مداخله کوله، والو ټکولی ولو د دې نوبت ته د نورو په شپږو میاشتو نوبت د ما نوبت په رارسېدو خسر به ما باندې یو کال کو. د زنګنونه مې داسې خورین سوس یو کال مې زنګنونه نه جوړېدو، بالاخره یې له خپله سرای نه راوویستم د باندې. زه نه غواړم تا سره ژوند وکړم. ما اولادونو ته بېوي سې ورسې مور م په ډبر وولی خپل اولادونه بې په ما راتشول سي، باید تا اولادونه په تا باندې ظلم وکړي. زموږ په خپلوانو کې یوې نجلۍ واده وکړ. د هغې په ګډ ژوند کې خواښي ډېره زیاته مداخله کوله. کله یې چې خواښي تاوتریخوالی ورباندې پیل کړ، هغې ته به یې اجازه نه ورکوله تر څو خپله مور وویني او یا یې د خپلې کورنۍ نور غړي وویني. مور ته یې هم اجازه نه ورکوله چې د هغوی کور ته ورشي. ستونزې یې ورځ په ورځ زیاتېدلې تر دې چې زوی مسافر شو او له هغه ځایه خپلې ښځې ته احوال ورکړ چې که تر عمره زما د مور او پلار خدمت کوي نو زموږ په کور کې ژوند کوه، که نه نور دې زه نه غواړم. ته زما میرمن نه یې، زما د مور او پلار مزدوره یې. بیا نو نجلۍ عریضه وکړه او وروسته یې طلاق واخیست. ژوند یې خراب شو. یو ماشوم یې پیدا شو، وروسته هغه هم مړ شو. چې واده به وکړه د درې مې لورګانو شو، نور کور کې به مې اندرورګان نه دی. هغه کوو چې یو زوی د خاوند ته به مې هغه لمسون ورکوو چې زه بره ښځه وکړه یو زوی دده، که نه یو زوی څه کوي. یو زوی پسې مې چې درې لورګانو شو، بیا ویلو یو زوی دده. نو دغه تاوتریخواله و، نو بیا هم دغه خاصګارۍ ته به م درم دغه اوقات به مې په کاله کې تریخوم. بد رفتار به یې راسره کوو، جګرخونه به م همدا جګرخونه یې نه شکر هم راته پیدا شو. خاوند به تل راته لمسوه چې بله ښځه وکړه. ډېر خوشنات پر ما سوي دي و الو ټکولې ماته را کړې دي. اتش بیا زه په کور کې بندې کړې یې، ماته یې ډوډۍ نه راکوله. بیا نو زما خاوند یو کال زما سره تیر کړ. یو کال بعد چې زما خاوند شهید شو، بیا نو دغه زما خسر راولاړ شو. دغه بل زوی ته یې زه نکاح کړلم په زور، په وولو، په ټکولو. حیواناتو ساتنه مې کوله، ټوله مال وشلې، د شیدې مې تودولې. بیا مې دغه د حیوانانو د پښې لاندې دغه ټول انبار مې ټولوله، دا مې خېژوله، بام ته مې خېژوله. نو خو ډېر ظلم و برمنده شه شغه کارونه ما کوله. لوی ډب زموږ په کور کې دغه ټوله د واورې ډک د واوره زما در دغه ځایه پورې وه. ماته یې بیلچه په لاس را کړله، ول دغه واښه ایسته یې که د واوره. ټول بدن مې لوند خیشت و، په دا یخ کې زه کښته کولم، په واوره و په دادګي کې زه کښته کولم. و هم اوریدل چې له ځینو ښځو سره خسرګنۍ سم چلند نه و کړی. ځینو ښځو ته د خپل پلار کره د تللو اجازه نه وه ورکړل شوې. له وس پورته ډېر درانه یا شاقه کارونه ورباندې شوي وو. یو شمېر نورې هم اړ شوې وې چې خپل ګډ ژوند جلا کړي یا آن طلاق واخلي. خو اوس غواړو په دې وپوهیږو چې ولې یو شمېر کورنۍ له خپلو نګایندو سره ښه چلند نه کوي. په همدې اړه زموږ همکاره سپوږمۍ مایار د کابل ښار بېلابېلو سیمو ته تللې او د خلکو نظرونه راسره شریکوي. ځان دې راوپېژنه او د کوم ځای اوسېدونکی یې؟
زه پښتانه د غزنی ولایت اوسیدونکی یم. پښتانه ته مخکې ویل چې په خور د ډېر ظلمونه وشول، علت یې څه دی؟ ولې ستا په خور او ستا خور ته ورته په نورو مېرمنو باندې دغسې ظلمونه کېږي او یا تاوتریخوالی ورسره ترسره کېږي؟ دا نجلۍ چې پلار په کور کې ژوند کوي ډېر راحته ژوند ولري، دا غواړي چې د خسرګنۍ په کور کې همداره کمته ژوند وکړي، اما هغه نه غواړي ستاسې یو ژوند وکړي. هغه وایي صرف که موږ ژوند کوو باید هم د موږ پرتنام باندې ژوند راسره وکړي. خدای نه ورسره مني. ډېر وخت او قطرخي خوشنت د بلای رسانو باندې په دې خطره باندې کېږي. زما په نظر باندې پوهه نه کچه ډېره ټیټه ده، خو زه دا یو بل نه سره درکوي. دا یو غټ دلیل دا ده په دې خطر هغه خلک پوهي که دلته مثلا دا جګه سي له خپله حقه دفاع وکړي، سبا بله هم جګېږي له خپله حقه دفاع. لوی علت یې دا ده هغه غواړي چې د موږ تر کنترول لاندې اوسي، له کنترولو باید ونوسي. نوم دې چی دی؟ نوم مې بدلا دی، د کابل ولایت اوسیدونکی یم. ستا په نظر ولې یو شمېر کورنۍ د خپل نوي انګور سره بده رویه یا هم له تاوتریخوالي څخه کار اخلي؟ شاید علت یې دا وي چې د نامزادۍ په دوره کې ناوې د ډېرې غوښتنې کړې وې د زوم د کورنۍ نه، او یو ډېر ولور یې اخیستی وي، او د زوم د کورنۍ په زړه کې یو عقده پاتې وي. زوم کورنۍ ورڅه ښه رویه ونه کوي بعد واده نه، شاید علت یې همدا وي. نو مودی کوم زی اوسیدونکی هستی؟ وین احمد محمدی من کابل ولایت. استاس له نظر ولی یو شمیر کورنۍ له خپل انګور سره یا ناوی سره له تاوتریخوالي کار اخلي؟ یو دلایل دا ده چې ځکه دوی غواړي خپل غوښتنې خپل انګور باندې تحمیل کړي، او دوی د صلح آمیز طریقې نه له ښه طریقې نه کار نشي اخیستی، ځکه دوی آګاهي نه لري. دوی دې ترکیږي چې له خشونت څخه کار واخلي، او بله دوی له خپل حقوق نه او خپل د انګور حقوقونه آګاهي نه لري. دا باعث کیږي چې دوی له خشونت کار واخلي او تاوتریخوالي رامنځته شي. درنو اوریدونکو، تاسو د آبادی غږ خبرونه اوري چې موضوع لنګور یا ناوې سره د ښه چلند نه کولو په اړه ده. دا خبرونه د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي. که زموږ د دې یا نورو ښوونیزو خبرونو په اړه کوم نظر یا وړاندیز لرئ، نو زموږ له همکارانو سره یې د تلیفون په دې شمیره شریک کړئ: 0 شل 240 150 01. د یو شمیر خلکو په اند پر نوې ناوې د خواښ حاکمیت یا ځان حاکم ګڼل، د خپلې کورنۍ خوی او اخلاق ورباندې تپل، او د پوهې کچې کموالی یې علتونه دي. اوس پوښتنه دا ده چې له دغو ستونزو د مخنیوي لارې چارې کومې دي، او که مخنیوی یې وشي نو ګټه به یې څه وي. په همدې اړه زموږ همکار له څو کسانو سره مرکې کړې دي. ځان ته راپېژنه او د کوم ځای اوسیدونکی؟ ګلالۍ د پکتیا ولایت. څو کاله دلته واده کیږي؟ 10 کاله. ستا د مشترک ژوند ابتدا تر ننه پورې په دې 10 کالو کې څه رقم وه؟ فضل د خدای داسې خاص مشکل چی نو په ژوند کې د دې لپاره سې متل مخکې ما تیر کړې سې ول ټکلې ول اسنه نه خېږي. شکر الحمدلله یو که کوم مشکل من سره غلی یو څه به دی هوار کړی، یو څه موږ هوار کړی دی، یا دی قناعت کړی دی، موږ نظر ور کړی دی که ما کې مغلطی یو نظر کړی دی. تر ننه پورې زما ژوند آرام او خوشحاله. هر کور کې وړې غټې خبرې پیدا کیږي، خو موږ په قناعت یو بل ته ورکولو سره حل کړي دي، یو بل سره خبرې کړي دي، خپل مشکلات هم حل کړي دي. په دغه رقم خاوند ښه ده راسره دي، لت دا ده نو زه فامیل سره ښه یم، هغه ما سره ښه ده، نو دې لپاره زموږ ژوند کوم مشکل نشته. نوم دی او د کوم ځای؟ نوم یې نسرین ګل دی او د وسان خیلو یم. څنګه دی لرې؟ شپږ. لنګین سره د ژوند څنګه دی؟ ډېر ښه دی، ورسره ډېر ښه برخورد کوم. څنګه د توافق شوې چې دومره ښه ژوند ولرې؟ هم خپل زړه ته پرېږي، په قارم سي او شبه په قاري، نو بیا بل شپه زیاتې سمېږي. څه نه وایي، موږ وایي چې اعصاب خراب دي، ښه به سي بېرته بېرته سمې شي. نو یعنې کله چې هغوی په غصه وي داسې له سکوته ښه راخلي؟ موږ ډېر سکوت کوي، اولاد باندې ګڼو، صبر ورته کوو. قرب وخت یو دوه ورسره نه وایي، بل وخت چې زړه ډېر ډک سي بیا ورته وایي چې ولې داسې کار خو ښه نه ده، داسې خطایي دی وکړه، داسې دې وکړه، داسې دې وکړه، ګیله واري ورته کوو. بیا نو پس له هغې دوی متوجه کېږي، او میړو ته یې نه وایو، زامنو ته مې نه وایي، مچې ښځې د داسې کوو، هسې چې وایي هره ورځ به جنګ کي، هسې خو بیا ګزاره نه کېږي. کله چې بیا ګیله ورته کوئ، آیا دوی خپله اشتباه ته متوجه کېږي او که نه؟ هغوی نو بیا پوهېږي چې بد کار مه کوه. خبره ډېره تاو راتاو شي، خو ځای ته غټ ټبلا دې جوړېږي. مانې یې ډېرې مانې. بیا ژوند هم څنګه دی؟ شکر ډېر ښه ژوند ده، ډېر ارامه ژوند، ښه زمن مې دي، همګۍ دې مې پېږي، ولې خونه ښه پیدا کېږي له بدو بد. صبر ښه شی ده، ثمره لري.
ترور نوم دی او د کوم ځای؟ لطیفه د هلمند. څو کاله د واده کېږي؟ شل کاله. په دې شلو کالو کې ژوند دې څنګه و؟ له خسرخیلو سره دی؟ خاوند مې نو مسافر و، زه د خسرګنۍ سره ډېره خوشحاله وم. خسرګنۍ مې ډېر زما احترام کوي، ډېره پر ګرانه وم. ما هم دغسې درناوی کوي، عزت مې کوي لکه خپل د مور و پلار د دوی دمې هم دغسې کوي. هېڅ کله مې اواز نه دی پورته سوی، نه مې هېڅ کله خوابتیا په مابینځ کې راغلې. ما ډېره حوصله کړې ده. خاوند مې ډېر د ورته ویله چې دا خو زموږ په کور کې دا د ناسته ده، دلته راغلې ده، مور و پلار یې ټوله پرېښي دي، زموږ سره دا د ناسته ده. تاسو باید د دې داسې احترام وکړئ لکه زه چې دلته یم. درنو اوریدونکو، تاسو د آبادۍ غږ خپرونې ته غوږ یاست چې موضوع یې له ناوې یا انګور سره د تاوتریخوالي په اړه ده. تر دې دمه مو واورېدل چې ځینو کسانو انګور ته د لور په سترګه کتلی وو. انګور هم د خسر کور خپل ګڼلی وو او یو بل ته یې متقابل احترام درلود. له حوصلې کار اخیستو، نو په دې توګه دوی توانېدلی وو چې خپل منځي ستونزې حل کړي. خدا چې د اسلام مبارک دین په دې اړه څه حکم لري، د دینی عالم قاری عبدالمتین ماهر په خبرو کې به یې واورو. چې کله یو جلکۍ یا یو ناوې کوم کور ته واده کیږي، دا یوازې او یوازې د یوه شخص میرمن وي. دا د خادمې یا د خدمتګارې په صفت منل او دغه حکم ورکول دا غیر شرعي او غیر دینی کار دی. کوم کور کې چې ناوې ځي یا کوم میرمن یا جلکۍ چې واده کیږي، د هغه سره بد سلوک، بد اخلاق او بد روش یا بد گفتار او بد کردار، دا د هغه انساني حقوق پایمالیدلو په معنا دي او د اسلامي حقوق د پایمالیدلو په معنا دي. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت حفصه رضی الله عنها او عائشه صدیقه رضی الله عنها او داسې نورې میرمنې وي، د هغوی سره په یو خبرې باندې د دوی لفظي خبرې کته پورته شولې، یو بل سره دوی غږېدل. دلته ابوبکر صدیق رضی الله عنه مداخله وکړله، عائشه صدیقه رضی الله عنها ته اشاره وکړه، ورته وویلې چې څه کوې پیغمبر سره څه رقم غږېږي؟ ولې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته سخت په قهر شو او ویل چې ابوبکر، سیده چې عائشه ستا لور ده، لیکن دا زما میرمن ده، ستا د پاره د دې اجازه نشته چې زموږ په کارو کې مداخله وکړي یا ته دا توهین او تحقیر کې چې ولې ما سره داسې غږېږي. نو په دې اساس باندې د یو مسلمان ځوان لپاره لازمي دا ده چې د خپل د میرمن د حقوق دفاع وکړي او د هغه درناوی وکړي، د هغه احترام وکړي او هیڅ چاته اجازه ور نه کړي چې د دې تحقیر او توهین وکړي. ځکه په شریعت کې دا ناروا کار دی چې د یو چا حقوق، خصوصا د میرمنې حقوق او خاصتا هغه میرمنه چې یو کور کې واده کیږي، د هغه حقوق پکې پایماله شي. درنو اوریدونکو، وام اوریدل ځینې ښځې د خسر په کور کې له ګڼو ستونزو لکه څو ورځې په نهاره ګرځېدل، د خپل پلار کور ته د تللو اجازه نه درلودل، د تاوتریخوالي له امله له خاونده جلا کېدل او آن له طلاق سره مخامخ شوې وې. پنګاین دو ځان حاکم ګڼل او خپله هره خبره ورباندې منل، د خپل کور خوی او اخلاق ورباندې تحمیلول، انګور ته د مزدور یا وینځې په سترګه کتل او د پوهې کچې کموالی د دغو ستونزو علتونه وو چې خلکو یې یادونه وکړه. د خاوند لخوا د کورنۍ له غړو سره خبرې کول او د ستونزو په حل کولو کې مرسته، د انګور لخوا خسرګنۍ ته درناوی، او برعکس د خسرخیلو لخوا انګور ته د لور په سترګه کتل او گذشت د دغو ستونزو د حل لارې وې. ګټه یې هم دا وه چې ګډ ژوند ډېر په خوښۍ او خوشحالۍ پرته له ستونزو مخته روان و. د اسلام مبارک دین هم انسانان هغه کنارینه دي که خزینه له هر ډول تاوتریخوالی منع کړي دي. درنو اوریدونکو، دا خبرونه د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړه شوې وه. که غواړئ زموږ دا او نورې ښوونیزې خپرونې ولولئ او یا یې هم واورئ، نو زموږ له انټرنیټي پاڼې tajalla.ae څخه لیدنه وکړئ. تر بلې خپرونې مو په لوی رب سپارم.